أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إليه يرد دد طرف تواپس کولی شي علم الساعت علم د قیامت یعنی د قیامت د علم حواله صرف د الله تبارک وتعالى تا ورکی دی شي وما تخرج او نراوزی من ثمرات حس یوم وا من اكمامها د خپل غلافونا وما تحمل او نحمل کیگی من انسا سوک زنانا ولا تدعو او نزیگوی معشوم الا بعلمه مگر پا علم دا دسرا و یوم ینادیهم او پا کم ورز بچی آواز اکلی دویتا این شرکائی کم زیکی دی زما شریکان قالو ندیب اوائی آذناکا منگا عرض کرد دیتا ما مننا من شهیدن چی نشت دی زمونگا ناسوک گوا وضل عنهم او رب شددوینا ما كانوا يدعونا هغسو چی دوی ببلل من قبل وروند لدینا وظنوا او خیال بکوی ما لهم چی نشت دی دوی دا پارا من محیس سخلاسی لا يسأم الانسانو نستلکی گی انسان من دعاء الخیر دا غختلو دا خیرنا و ام مسه الشر او کچر ارسی گی دا تکلیف فیعوس قنوت نو مایوسا او نا امید شی ولئن اذقناه او کچر من اسکو دا باندی رحمتا مننا رحمت دا خپل جانبنا من بعد ضراء پس دا تکلیفنا مسته چی دا ترسیدلی وی لیقولن نو خامخا وای دی هذا لی دا خو زما دا پار دی یعنی دا خو زما حق دی وما اظن الساعتا او زوق گمان نکوما پا قیامت باندی قائمتن چی قائم بشی ولئن رجعتو او کچرز بیرتا اگرز ولیشم الى ربی خپل رب طرفتا ان لی عندهون بشکا زمادا پارا عندهو دا دسرا للحسن خامخا خیگر ببی خامخا خکل برخ ببی فلنو نبی اننا نو پس مونگ بخبر ورکو الذین حقی کسانو تا کفرو چی دوی کفر کرده دی بما عملو پو حغسو چی دوی بکول ولنو ذیقنهم او خامخا ابسکو پا دی بانده من عذاب غلیز عذاب دیر سخت و اذا انعمنا او هر کل چی مون انعام اکلو علی الانسانی پا انسان بانده اعرادا نو دی مخوالوی و ناا بجانبیه او بدلکلی بجانبیه خپل ڈڈا و اذا مسه الشر او هر کله چې ورسی گیدت تکلیف فذو دعاء عريض نبيا خاوند دعاګانو شي اوګدو فذو دعاء عريض نبيا دعاګان کوي اوګده قل افرما اي محبوب صلى الله عليه وسلم ارايتم ايا کتلي دي تاسو ان كان من عند الله کې چریوي هغه د الله د طرفنا یعنی کوي د کتاب د الله د طرفنا ثم كفرتم به بیا انکار وکړی تاسو د هغه من اضلون سوق زیاد گمراه دی ممن د هغه چانا هو فی شقاق بعید چې دی په مخالفت لري کې دی سنوریهم آیاتنا دیر ضرب مونږ او خیو دوی تا خپل نخې فی الافاق په دنیا کې و فی انفسهم او د دوی په نفسونو کې حتا یتبین لهم تر دې پوری چې واضح بشي دوی ته انه الحق چې دا خبره حق ده دا کتاب حق دی اولم یکفی بربک آیا کافی نه دی ربستا انه چې بشک دی علی کل شیء شهید په هر سیز باندې گوا الا خبردار انهم بشک دوی فی مریت پشکی دی من لقاء ربهم دا ملاقات دا رب خپلنا الا خبردار انه بكل شيء محيط بشک دی په هر سیز باندې احاطه کوونکې دی سوره شورا مکی سورت ته او پدې کې درې پنځوس آیتونه او پنځه رکوګانې دي بسم الله الرحمن الرحیم حامیم عین سین قاف دا پنځه واړه حروف مقطعات دي الله تبارک وتعالى او د هغه رسول د دې په معنا باندې خپویږي کذالک یوحی هم دغرنگی وحی کوی الیکا تا تا و الیلذین او حقی کسانو تا من قبلکا چه مخی دستانو یعنی حقی کسانو تا حقی پیغمبرانو تا من قبلکا چه مخی دستانو سوکورت وحی کی اللہ العزیز الحکیم اللہ تبارک و تعالی چه غالب دی او حکمت والا دی
له ما في السماوات د د پاره دی هغه سوچ په اسمانونو کې دی و ما في الارض او هغه سوچ په ځمکه کې دی او هو العلی العظیم او دی ډیر اوچت او ډیر لوی دی تکاد السماوات قریب و چې اسمانونه يتفطرنا اوچوي من فوقهن د بر طرفنا والملائکه او فرشتي يسبحون تسبيح واي بحمد ربهم او حمد رب السرا ويستغفرون او بخنا غالي لمن في الارض ده غچا د پارا چی پزمکه کی دی الا خبردار ان الله بشك الله تبارك وتعالى هو الغفور الرحيم هم دی بخون کی او مهربانا والذين اتخذوا او هغه خلق چی نیولی دی من دونه د دنا سوا اولیاء دوستان الله حفيظ عليهم الله تبارك وتعالى نگران دی پدی باندي وما انت عليهم او نئی تو پدی باندي بی وکیل ذمہ دار وكذلك هم دغرنگی او حینا الیکا مونگ وحی اوکلاستا طرفتا قرآنا عربيا د قرآن په عربي ژبه کې لتنذر چې ته ويروي ام القرى د مکی خلق ومن حولها او څوک چې د دینه غیر چاپیره دي وتنذر او ته ويروي يوم الجمع د ورځې د جمع کېدونا لا ريب فيه چې هیڅ شک نشته دی په دې کې فريق في الجنه یو ډله په جنت کې وي او فريق في السعير او یو ډله په دوزخ کې وي ولو شاء الله او كشر غختلل الله تبارك وتعالى لجعلهم نزرور به غرزولي وي تاسو جوړکړي به وي لجعلهم نجوړکړي به ودوي غرزولي به ودوي امته واحده يو امه ولكن يدخلوا لكن الله تبارك وتعالى داخلي من هغسو يشاء چې اوغړي في رحمته په خپل رحمت کې والظالمون ظالمان ما لهم نشتر د دوی د پارا من ولی سوک دوست ولا نصیر او نسوک مددگار ام اتخذوا آیا دوینی ولی دی من دونه سواد دنا اولیاء دوستان فالله پس الله تبارک و تعالی هو الولی هم دی کارساز دی و هو یحی الموتا او هم دوی جندی کوی مڑی و هو علا کل شیء قدیر او دی پهرسیز باندی قادر دی وما اختلفتم فيه او هغه سوچ اختلاف کړو تاسو په هغه کې من شيء د سسيزنا فحكمه نو حكم د هغه فیصله د هغه الى الله نه الله سره دا ذالکم الله ربي دا هم دا الله زما رب دی عليه توکلت او د باندې ما توکل کړ دی و الیه انیب او د طرف ته رجوع کوم فاطر السماوات پیدا کوونکی د اسمانونو والارض او د زمکې دی جعل لكم جوڑکڑی دی ستاسو دا پارا من انفسکم ستاسو دا نفسونو نا ازواجن جوڑے ومن الانعام او دا ساروونا ازواجن جوڑے یذرعکم دی خوروی تاسو فیه پدے کے لیس کمثلی نشت دی پشان دا دا شیعون سسیز وهو السمیع البصیر او دی اوریدن کی او بینا دی له مقاليد السماوات د سرا کنجاني د اسمانونو دي والارض او د زمکه يبسط الرزق فراخ کوي رزق لمن د هغه چا د پاره يشاء او چې خوخي شي ويقدر او تنګوي انه بشك دي بكل شيء عليم په هر سيز باندې پوها شرع لكم د مقرر کړل لكم تاسو د پاره من الدين د ديننا ما هغه سو وصا به چې حکم کړو په هغه سره نوحن نوح علیہ الصلوۃ والسلام تا چې الله په هغه باندې حکم کړو نوح علیہ السلام تا ولذي او هغه سو او حینا الیګه چې مونږ وحی کړی دا ستا طرف تا وما وصینا او هغه چې مونږ حکم کړو به په هغه سره ابراهیم او موسی او عیسی ابراهیم او موسی او عیسی علیهم السلام تا ان اقیم الدین دا چی قائم ساتی دین پا دین باندی قائم اسے گئے ولا تتفرقو فیه او اختلاف مکوی پا دے کے کبرا علی المشرکین دیر گران دی دیر ادران دا خبرا علی المشرکین پا مشرکانو باندی ما تدعوهم حغسو چی بلیتا سدوی الیه حغیتا اللہ یجتبی اللہ تبارک و تعالی غرکوی الیه خپل ځان ته من هغه څوک یشاء او چې دی اوغړی و یهدی او هدایت ورکوي الیه خپل طرف ته
من ينيب هغه چاته چې رجوع وکړي وما تفرقوا او جدا جدا نشول دي الا من بعد ما مگر پس د هغه سنا جاءهم چې راغلیو دوی ته العلم علم بغیم بینهم د وجه د سرکشی په خپل مینس کې ولولا کلمتون سبقت او کچرنوی حکم د وړاندې نه من ربک د جانبه د ربستانه الى اجل مسمن تر وخت مقرر پورې لقضی بینهم نو فیصله به شوې وه د دوی په مینس کې وان الذین بے شک هغه کسان اورثوا الکتاب چې وارثان کړی شول د کتاب من بعدهم پس د دوی نه لفی شک منه دوی په شک کې دي د دې په نسبت باندې مریب او په شک کې اچون کې دي فلذالک نو پس د دین طرف ته فدعو دعوت ورکا واستقم او قائم اوسیگا کما امرتا لکه څنګه چې تا ته حکم کړی شوی دی ولا تتبع او ته تابعداری مکوا اهواهم د دوی د خواهشاتو وقل او اوایا آمنتو ما ایمان راوړی دی بما په هغه سو انزل الله چې نازل کړی دی الله تبارک وتعالى من کتاب د کتابنا و امرتو او ما ته حکم شوی دی لاعدل بینکم چې انصاف وکړم ستاسو په مینس کې الله ربنا وربكم الله زمونږم رب دی او ستاسو هم رب دی لنا اعمالنا زمونږ د پاره زمونږ عملونه دي ولکم اعمالکم او ستاسو د پاره ستاسو عملونه دي لا حجتا نشته دی هیڅ جګړه بیننا زمونږ په مینس کې و بینکم او ستاسو په مینس کې الله يجمع بيننا الله بجمع کړی مونږ ټول و الیه المصير او هم د دې طرف ته واپس للی والذین او هغه کسان يحاجون في الله چې دوی جګړه کوي د الله په حق لا من بعد ما استجيب له پس د دینا چې قبول کړی شو فرمان خبره له د دې لپاره حجتهم حجت دوی داحده باطل دی عند ربهم پنیز درب ددوی و علیهم غضب او پدی باند غضب دی و لهم عذاب شدید او ددوی دپارا عذاب دی سخت الله الذی الله تبارک و تعالی هغه ذات تی انزل الكتابا چی نازل کرو کتاب بالحق پا حق باندی والمیزان او میزان و ما یدریکا او تا تسمالو مدا لعل الساعت قریب چی کی دیش قیامت نزدیوی یستعجلو زر غواړي بها د قیامت لرا الذین هغه کسان لا یؤمنون بها چې ایمان نه لري دوی په هغه باندې والذین آمنو او هغه خلق چې ایمان قبول کړي دي مشفقون منها دوی یریږي د دینا ویعلمون او دوی پوهیږي انها الحق چې دا قیامت حق دی الا خبردار ان الذین بشک هغه کسان یمارونا فی الساعتی چی دوی جگڑی کوی پا بارد قیامت کی لفی دلال بعید خامخا پا گمراہی لرکی دی اللہ لطیف بعباده اللہ تبارک و تعالی محربان دی پا خپلو بندگانو باندی یرزق من یشاء رزق ورکی حغا چاتا چی خوخیشی و هو القوی العزیز او دی دیر طاقتور او غالب من کانا حغا سوک چی غواری من کان یریدو هغه څوک چې غواړي حرث الاخرت فصل د اخرت نزد له فی حرسه نو ډیر بکړو مونږه د د پاره فی حرسه فصل د هغه ومن کان یریدو او څوک چې غواړي حرث الدنیا فصل د دنیا نقطه منها نو وربک مونږ د تا د هغینا وماله او نبوی د د پاره فی الاخرت په اخرت کې من نصیب صبرخه ام لهم شرکا او آیا د دوی د پارا نور شریکان دی شرعو چې مقرر یکلل لهم د دوی د پارا من الدین د دین نا ما حغس لم یعظم به الله چې حکم ندی ورکڑی پا حقی سرا اللہ تعالی ولولا کلمت الفصلی او کچر نوی خبر د فیصلی نقودی بینهم نفیصل بشیوا د دوی پا مینس کی وَإِنَّ الظَّالِمِينَ أَوْ بِشَكَا ظَالِمَانَ لَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ شَدِيدُ الدَّوِيِّ دَارَ عَذَابٌ دَرْنَاكَ تَرَى الظَّالِمِينَ تَبَوِّنِ ظَالِمَانَ مُشْفِقِينَ چِيرِيگِ بَا مِمَّا دَحَغِسْنَا كَسَبُو چِدوي کړي وي وَهُوَ وَاقِعٌ بِهِمْ أَوْ دَا پريوتُن کې د پدوي باندې
والذین آمنوا او هغه کسان چې ایمان قبول کړی دی او عمل الصالحات او نیک عملونه کړی دی فی روضات الجنات په باغونو د جنتونو کې به وي لهم د دوی لپاره به وي ما هغه څه یشاؤون چې دوی غواړي عند ربهم د خپل رب سره ذالک هو الفضل الكبیر همدا لوی فضل دی ذالک الذی همدا دی هغه فضل یبشر الله چې زیری ورکی الله تعالی عباده خپل بندگانو ته الذین هغه بندگانو ته آمنو چې ایمان قبول کړی دی وعمل الصالحات او نیک عملونه کړی دی قل او فرمای اے محبوب صلی الله علیه وسلم لا اسالکم علیه زنغوالم د تاسو نه په دی باندې اجرن س اجر الا الموده فی القربا مگر محبت د رشتې محبت د نزدې رشتہ دارو ومن يقترف او سوق چې کوي حسنه نیکی نزيد له نمون زیاتو د د پاره فيها پدې کې حسن نیکی ان الله بشک الله تبارک وتعالى غفور شکور بخون کې دی او قدردان دی ام یقولون آیات وی افترا علی الله کذبا چې د تړلې دی په الله باندې درو فإن یشاء الله پس کې چری اوغړی الله تبارک وتعالى یختم على قلبك نو مهر به اولگی ستا پزله باندې و یمحو الله الباطل او ختموی الله تبارک وتعالى باطل و یحق الحق او ثابتوی حق بکلماته پخپلو کلمو سرا پخپلو احکاماتو سرا انه بشک دی علیم خپو هدی بذات الصدور پر رازونو دسینو وهو الذي او الله تبارك وتعالى هغه ذات يقبل التوبه چې قبلوي توبه عن عباده د خپل بندگانو ويعفو او معفي کوي عن السيئات د گناهونو ويعلم پوهيږي ما تفعلون په هغه څه چې تاسو یې کوي ويستجيب الذين او قبلوي دعا د هغه کسانو امنو چې ایمان راوړي دي او عمل الصالحات او عملونه کړی دي نیک ويزيدهم او زیات ورکوي دي تا من فضله د خپل فضلنا والكافرون او کافران لهم شدید دوی د پاره عذاب شدید عذاب سخت ولو بسط الله الرزق او کچری فراخ کړی الله تعالی رزق لعباده د خپل بندگانو د پاره لبغو فی الارض نخامخا سرکشی بکوی پزمکا کی ولیکن ینزلو لیکن دی را نازلوی را لیگی بقدر پا اندازا ما یشاؤو سچ دی اغاری انہو بشک دی بعبادیه پخپل بندگانو باندی خبیرم بسقیر خبردار اولیدون کے دی وهو اللذی واللہ تبارک و تعالی حغزات ینزل الغیثا چی راوروی باران من بعد ما قنتو پس د دینه چې دوی نه امید شي وینشر رحمته او خوروي رحمت خپل وهو الولي الحميد او هم دې کارساز او ستایل شوی دی ومن آیاته او د دد نخو ندی خلق السماوات پیدا کول د اسمانونو والارض او د زمکی وما بث فيهما او هغه سوچ خور کړی دی په دې دواړو کې من دابت د سالرون کې سيزونو نه وهو على جمعهم او دی پر جمع کولو د دوی باندې اذا یشاء او چې کله اوغواړي قدیر قادر دی قدرت لرون کړي و ما اصابکم او هغه سو چې اورسیږي تاسو ته مم مصیبت د مصیبت نه فبما کسبت نو په وجد دی کسبت ایدیکم چې کړي دی لاسونو تاسو ويعفو او الله معفوي عن كثير د ډیرونه معفي کوي د ډیرونه یعنی معفوي ډیر ګناهونه وما انتم او نه تاسو بمعجزين عاجز كون کی د لرا فی الارض پزمکا وما لكم او نشته د تاسو د پارا من دون الله سوا د الله تعالی نا من ولي سوک دوست ولا نصير او نسوک مددگار ومن آیاته او د دو د نخو ندی الجوار سمندری جهازونا فی البحر پا دریاب کے کل اعلام پشاند غرونو این یشع کچر دی اغواری یسکن الریحا نو ابدروی هوا فیزللنا رواک دا نشیب ولال علا ظهره پشاد دی ان فی ذالک بشک پدی کے لآیات خامخانخی دی لکل صبار شکور د پاره د هر صبر کوونکی او شکر ادا کوونکی
او یو بقهن یا تباکری دوی یا الله تباکری دوی بما کسبو په سبب د هغه سو چې کول بدی ويعفو عن كثير او هغا معف کوي ډیر گناهونه ويعلم الذين او پوه دشي هغا کسان یجادلون چې دوی جګړه کوي فی آیاتنا زمون په آیتونو کې ما لهم من محیص نشته د دوی د پارا سخلاصي فما اوتیتم پس هغا سو چې درکړی شول تاسو ته من شیئن د سسیزنا فمتاع الحیات الدنیا نو پس لگ سامان دے د جون د دنیا وما عند الله او هغه سو چې د الله سره دی خیر دا غره دی و ابقا او باقی پات کی دن کی دی للذین د هغه کسانو د پاره امنو چې ایمان قبول کړي دی وعلى ربهم او پخپل رب باندې یتوکلون دوی توکل کوي والذین یجتنبون او هغه کسان یجتنبونا چیزان ساتی کبائر الاثم دا غٹو گناہنونا والفواحش او دا بے حیائیونا و اذا ما غدبو او ہر کلا چی غسک راشی هم یغفرون ندوی معافی کوی والذین او حغا کسان استجابو لربهم چی حکم منی دا خپل رب و اقامو الصلاة او قائموی منز و امرهم او دا دویکار شورا بینهم مشوره کول په خپل مینس کې و مما او د هغې سنا رزقناهم چې مونږ ورکړي دي دوی ته ينفقون دوی خرج کوي والذین او هغه خلق اذا اصابهم البغیو هر کله چې ورسیږي دوی ته ظلم هم ينتصرون نو دوی بدله اخلي و جزاء سیئات او بدلا د بدی سیئات بمثلها بدی دا پو مثل دا حغی فمن عفا پس ها غسوک چه معافی اکڑی و اصلحا او اصلاح اکڑی فاجره علی اللہ ندد اجر پا اللہ بانده دی انہو لا يحب الظالمین بیشکا دی نخخوی ظلم کون کی ولمن انتصرا او ها غکس او خامخا ها غسوک چه بدلواخلی بعد ظلمه پس دا ظلم بعد ظلمه پس دا ظلم دا دنا یعنی د باندې چې کوم ظلم شوی دی د دینه پس فاولائک نو دغه خلق ما علیهم نشته دی په دی باندې من سبیل سلارا انما السبیلو بشک لار علی الذین په هغه کسانو باندې دا یظلمون الناس چې ظلم کوي په خلکو باندې او یبغون او لټوي فی الارض پزمکه کې بغیر الحق په او یبغون او سرکشی کوي فی الارض پزمکه کې بغیر الحق په ناحق اولائک دغه خلق لهم شدید دویده پارا عذاب علیم عذاب دردناک ولمن او خامها هغه کس صبر چه صبر او کی و غفر او معفیو کی ان ذالک بشک داکار لمن عزم الامور در دیر همت والو کارونو نده و من یدلل الله او هغه سوک چه گمراه کی الله تبارک و تعالی فما له پس نشته د دد پارا من ولی سوک کارساز من بعده پس ددنا وتر الظالمین او تبوین ظالمان لما رأوا العذاب هر کلا چی دوی اوینی عذاب یقولون نوائی بدوی هل الى مرد آیا دا واپس لوهم من سبیل شتد سلار وتراهم او تبوین دوی یعرضون علیها چی دوی با مخامخ کولیشی علیها پدی دوزخ باندی خاشعین تیت بوی تیت شوی بوی من الظل د ذلتنا ینظرون دوی بگوری من طرف خفی پا پتو کتلو سرا وقال الذین او ابوائی ها کسان آمنو چی ایمان قبول کرده ان الخاسرین بیشک نقصان مندن کی الذین ها کسان دی خسرو انفسهم چی نقصان کی اچولی دی خپل زانونا چی نقصان ور کرده خپل زانونو تا و اهلیهم او خپل کور والو تا یوم القیامت پورز دا قیامت الا خبردار ان الظالمین بشکا ظالمان خلق با فی عذاب مقیم پا عذاب همیشه کیوی وما کان لهم او نبوی دوی دا پارا من اولیاء سوک دوستان ینصرونهم چی مددو ورکلی دوی تا چی مددو کلی دوی من دون الله سوا دا اللہ تعالینا ومن یدلل الله او سوک چی گمراه کلی اللہ تبارک و تعالی فما له من سبیل پس نشت دی دا پارا سلار استجیبو قبول کړئ لربکم حکم دو رب خپل
من قبل ان ياتي مخد دين چراشي يوم هغورز لا مرد له من الله چې نشته واپس کېدل د هغې د الله د طرفنا ما لكم نبوي ستاسو د پاره من ملجئ هیڅ د پناه ځای يومئذ په دغه ورځ وما لكم من نكير او نبوي ستاسو د پاره س انکار فان اعرضوا پس که چرې بیا دوی مخ واړوي فما ارسلناك نو نه لېږلی مونږ ته عليهم په دوی باندې حفيظا نگهبان ان عليك الا البلاغ ند پتا باندې مگر پیغام رسول و انا او بشک مونږه اذا اذقنا الانسان هر کلا چې مونږه اوسکو انسان ته منا د خپل جانبنا رحمتا رحمت فرح بها نو خوشاله شي په هغه و ان تصبهم سيئه او کچری ورسیږي دوی ته سبدي بما قدمت ايديهم فوجد هغه سو چړواندي لګلي دي لاسونو د دوی فان الانسان كفور نو بشک انسان ډیر ناشکر دي لله ملك السماوات والارض ده الله د پاره دي بادشاہي د اسمانونو او د زمکه يخلق ما يشاء پیدا کوي هغه سو چې اوغړي يهبو ورکوي لمن هغه چاته يشاء چې اوغړي اناثن جنکي ويهبو او ورکوي لمن هغه چاته يشاء چې اوغړي الذكور الکان او يزوجهم يا جمکوي يا جمکوي د پاره د دوی ذکرانن هلکان و اناثن او جنکه او یزوجهم یا جوړه جوړه ورکوي په یوزه باندې ورکوي بعض خلکو ته ذکران او اناثن هلکان هم او جنکه هم ويجعل او اوگرزی من هغه څوک یشاء چې اوغواړي عقیما شند انه بشک الله تبارک وتعالى علیم قدیر پوه دی او قدرت والا دی وما كان لبشر او ندي ممكن د یو بشر د پاره ان يكلمه الله چې کلام اوغړي د سره الله تعالی الا وحيا مگر په وحي سره او من وراء حجاب يا رستو د پردینا او يرسل رسولا يا راوليږي سوک استاز سوک فرشتہ فيوحي باذنه پس دی وحي اوغړي د په حکم سره ما يشاء او سچ دی غواړي انه بشك الله تبارك وتعالى علي حكيم دير اوچت او خاوند حکمت تي وكذلك اوحينا او هم دغشان مونغ وحي راولي گلا اليك تا تا روحا يو وحي يو روح چ قران دي من امرنا دخل جانبنا دخل حكمنا ما كنت تدري نپوه دليتو مل كتابو چ سشه دي كتاب ولل ايمان او نه ايمان ولكن جعلناه لیکن اگر ظلمونگا دا نورن رنا نهدی بیهی هدایت کو پدی سرا من حقا چاتا نشاؤو چی مونگا اغوالو من عبادنا دخپلو بندگانونا و انکا لتهدی او اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم بیشکا تا لتهدی خامخا تا هدایت کوی الى صراط مستقیم سمی لاری طرفتا صراط اللہ اللذی لارد اللہ تبارک و تعالی اللذی حقا لہو ما فی السماوات و ما فی الارض هغه الله چې د هغه د پاره دی هغه سوچ په اسمانونو کې دی و ما فی الارض او هغه سوچ په ځمکه کې دی الا خبردار الی الله خاص د الله تبارک و تعالی طرف ته تسیر الامور بیرته ورګرځي کارونه سوره زخرف مکی سوره ته او پدې کې یو کم نوی نهت یا آیتونه او ورکوګانې دي بسم الله الرحمن الرحيم حاميم حاميم ده حروف مقطعات ندي والكتاب المبين قسم دي په کتاب روخانه انا جعلناه بشک مونگا غرزول دي دا قران قرانا عربيا قران په عربي جبه کې لعلكم تعقلون ده پاره د دې چې تاسو په هشي وانه او بشک دا قران في ام الكتاب په اصل کتاب کې لدينا زمو سره دي لعلي د اوچت مرتبه والا حکیم حکمت والا افنضربون ايا مونغبا لریکړو عنكم دستاسونا الذکر دا ذکر صفحا په اړولو سره ان كنتم قوما دا چي تاسو دا سه قوم مصرفين د حد نتريدن کی وكم ارسلنا او سمر لګلی دی مونگا من نبي پیغمبران في الاولين پړمبنو امتونو کی وما يأتيهم او نبراتلو ديتا من نبي سوك پیغمبر
إلا كانوا مگر وبدوی به پهغه پوری یستهزئون ټوکی کوونکی فاهلکنا پس مونږ هلاک لل اشد منهم چې زیات وو د دینا بدشن په طاقت کې ومضا او تیر شو مثل الاولین مثال د پخوانو خلکو ولئن سألتهم او کچری تپوس وکړی ته د دوینا من خلق السماوات والارض چې چا پیدا کړل اسمانونه او ځمکه ليقولن نخامخ اب ويدي خلقهن پیدا کړی دی دا العزيز العليم اغزاد چې اغا ډیر غالب او علم لرونکی دی الذي الله تبارک وتعالى غزاد ته جعل لكم الارض مهدا چې جوړ کړی ستاسو د پار ازمکا فرش وجعل لكم فيها او جوړ کړی ستاسو د پار پدې کې سبولن لارې لعلكم تهتدون د پار د دې چې تاسو په هدایت باندې شئ والذي او هغه ذات نزل من السماء چې نازل کړي د اسمان د طرف نه ما ان اوبو بقدر په اندازه فانشرنا نبيا جوندې کړو مونږه به په دې باندې بلدتم میتن مړخار كذلك تخرجون هم دا رنگ بتا سور او ويستلې شي والذي او هغه ذات خلق الازواج كلها چې پیدا کړل ټول سيزونه جوړې جوړې وجعل لكم او جوړ کړل ستاسو د پارا پیدا کړل ستاسو د پارا من الفلکی کشته والانعام او ساروی ما ترکبون چې تاسو په سوري گئے تاسو په سورلی کوي لتستو علی ظهوره د پارا د دې چې تاسو کینه په شاګانو د هغه ثم تذکرو بیا تاسو یاد کړئ نعمت ربکم نعمت رب خپل اذا استويتم هر کلا چې تاسو خصم کینې علیه په هغه باندې وتقولوا او وای تاسو سبحان الذي پاکی ده هغه ذات لرا سخر لنا هذا چې تابع کړل زموږ د پاره دا وما كنا او له او نو مونږه د دې د پاره مقرنین په قابو کې راوستون کی و انا او بشک مونږه الی ربنا د خپل رب طرف ته لمن قلبون واپس ګرځیدون کیو وجعلوا له او دوی مقرر کړل د الله د پاره من عباده د د بندگانو نه جزءا یو جزء ان الانسان بشک انسان لکفور مبین خامخا ډیر ناشکر دی ښکارا ام اتخذ ایدنی ولیدی مما د هغه سنا یخلق بناتن چې دی پیدا کوي لونه و اسفاکم او تاسو یې غوړه کړی بل بنین په زامنو باندې وإذا بشر أحدهم أو هر کلا چی زیر ورکړی شي یو کس د دیتا بما ضرب للرحمن په هغه باندې یعنی هغه جنې باندې ضرب للرحمن کم چی دی بیانوی د الله تبارک وتعالى د پاره مثلا مثال ذل وجهه نوشی مخدد مسودا تور وهو کظیم او د غم نه ډکشي او من آیا هغه سوک ينشأ في الحليه چی پاللیکيږي په کالو کې وهو في الخصام او هغاب بحث كي غير مبين غير واضح وي وجعل الملائكه او مقرر كلي دي دوي فرشتي الذين هغ فرشتي هم عباد الرحمن چ هغ د الله بندگان دي اناسن زنانا فرشتو ته زنانا وي چ دا غني خزي دي اشهدو خلقهم ايادي حاضرو د دي د اشهدو ايادي حاضرو خلقهم په وخت د پیدایش د دوی کې ستکتبو شهادتهم زرد چې اوبلی کلی شي د دوی گواهی و یسالون او دوی نه به تپوس کولی شي وقالو او دوی وای لو شاء الرحمنو که چرتا غختلی وی الله تعالی ما عبدناهم نمون به عبادت نه وکړي د دی بوتانو ما لهم نشته دی دوی تا بذالک په دې خبره باندې من علم س علم ان هم الا يخرسون ندی دوی مگر فرضی خبرې جوړون کی ام اتیناهم آیا ورکړی دی مونږ دوی ته کتابن س کتاب من قبله مخکې د دینا فهم به پس دوی دی په دې سره مستمسکون په مضبوطی سره نیون کی بل قالو بلکې دوی وای انا وجدنا اباءنا بشک مونږ بیا موندل خپل پلاران علا امه په یو دین باندې وَإِنَّا او بشک مونږه على آثارهم په نقش قدم د دوی باندې مهتدون لار موندون کیو وكذلك او هم دغه رنگ ما ارسلنا من قبل کان دلی گلی مونږه لتا نوړان دی من قريه په هيس یو کلی کې من نذير سو کې رون کې
إلا قال مترفوها مگر ویل مالدار خلق ددی خوشحال خلق ددی انا وجدنا آباءنا بیشک مونگ بیا مند دی خپل پلاران على امت پا یو طریقه د دین باندی و انا على آثارهم او بیشک مونگ پا نقش قدم د دوی مقتدون روان یو قال د اویل اولو جئتکم آیا اگر که ما راولی وی تاسو تا بی اهدا زیاد خلار زیاد هدایت والا لار مما د حقینا وجدتم علیه چی مندلی وی تاسو پا حقی باندی آباءکم خپل پلاران قالو دوی اویل انا بیشک مونگا بما ارسلتم به په هغه سره باندې چې تاسو را لېګل شوی په هغه باندې کافرون انکار کوونکیو فانتقمنا منهم پس موږ انتقام واغستو د دوینا فنظر پس وګورا کیف کان عاقبت المكذبین سرنګ شو انجام د دروغو د نسبت کوونکو سرنګ شو انجام د دروغو غنونکو وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ او هر کلا چې اویل ابراهیم علیه السلام لأبیه خپل پلار تا و قومه او خپل قوم تا اننی براء بشکز بیزاریم مما تعبدون دو حغسنا چه تاسوی عبادت کوي الا الذي فطرني سوا د حغزاتنا چه پیدا کړی مزو فإنه سيهدين پس بشکا حغا زرد چی سملار با اخیماتا و جعلها کلمتن او کلل اللہ غا کلمتن یو خبر باقیتن باقی پاتی کی دن کی فی عقیبی دد پا اولاد کی لعلهم یرجعون د پار ددوی چی دی رجوع اکڑی بل متعتو ها اولائی بلکه ما فیدا ارس ولدویتا و آباءهم او ددوی پلارانو تا حتى جاءهم تردي پوری چراغی دویتا الحق حق یعنی قرآن ورسول مبین او پیغمبر خکارا ولما جاءهم او هر کل چراغی دویتا الحق حق قالو ندوی اویل هذا سحر چه دا سحر دی و انا بهی کافرون او بیشک مونگ دینا انکار کون کیو وقالوا ادوي اويل لولا نزل ولي نازل نكريشو هذا القران دا قران كريم على رجل يوسري باندي من القريتين د دو کلونا عظيم بلوي سري اهم يقسمون اي ادوي تقسموي رحمت ربك رحمت دربستا نحن قسمنا بينهم مونږ تقسیم کړل دي د دوی په مینس کې معيشتهم روزي د دوی في الحياه الدنيا په ژوند د دنیا کې ورفعنا بعضهم او اوچت کړی دی مونږه بعضی د دوینا فوق بعضین د پاسا د بعضی نورو درجاتین په مرتبو کې لیتخذ بعضهم د پاره د دی چې اونیسی بعضی د دوینا بعضن بعضی نورو لرا سخریا خدمتگار ورحمت ربک او رحمت ستا د رب خیر دا ډیر غوره دی مما یجمعون د هغه سنا چې دوی جمع کوي ولولا ان يكون الناس او كچره نوي دا خبره ان يكون الناس چي شي به خلق امته واحده يا ودل لجعلنا نخمخه به جوړ کړو مونږه لمن د پاره د هغه چا يكفر بالرحمن چي انکار کوي د الله تعالی نه لبيوتهم د دوی د کورونو سقفا چتونا من فضه د سپینو زرو ومعارج او درمپای علیها په هغه باندې یظهرون چې دوی پاس خيجي ولی بیوتهم او د دوی د کورونو ابوابا دروازې و سرورا او تختونهم علیها یتکئون چې په هغه باندې ډډې لګوي و زخرفا او د سرو زروهم و ان کل ذالک او ند دا ټول لما متاع الحیات الدنیا مگر لګ سامان د جون د دنیا والآخرت او آخرت عند ربك استاد رب نسبان دي للمتقين د پرهیزگارانو د پاره دي ومن يعش او سوق چی غفلت اختیار کی عن ذکر الرحمن د رحمان د ذکر نه د الله د ذکر نه نقید نو مونږ مقرر کو له د د پاره شیطانن یو شیطان فهو له قرین نو هغه د مرګری شي وانهم او بشك دا شيطانان ليصدونهم منكوي دوي عن السبيل د سميلارنا ويحسبون او دوي دا غمان كوي انهم مهتدون چ بشك دوي په سملار باندې دي بشك دوي سملار مندون کی دي
حتى تردي پوری اذا جاءنا چهر کلدی راشی منگتا قالن ابوائی یا لیت بینی و بینکا کاش چوی زما اوستا پمینس کی بعد المشرقین شیطان تب اوی چی زما اوستا پمینس کی دمر لروالی وی بعد المشرقین لک بعد دا مشرق او دا مغربو فبئس القرین پس دیر بد مرگری دی ولن ينفعكم او هس فیده بدر نکلی تاسو تا اليوم نن رزی اذ ظلمتم هر کل چی ظلم کرده دی تاسو انکم چی تاسو بشک تاسو فی العذاب پا عذاب کی مشترکون طول شریکی افا انتا تسمع السمان آیت او رول کولیش کنو تا او تهدی العمیا یا تلار خودلیش رندو تا ومن او حغچاتا کان فی دلال مبین چی وی پا گمراه اخکارا کی فا اما نذهبن نبی کا پس که چری مونگ بوزو تا تدی دنیا نا فَإِنَّا مِنْهُمْ نُپَسْ بِشَكَ بِيَاهُمْ مُنْغَ دِدْوِينَا مُنْتَقِمُونَ انتقام اغسطن کیو او نُرِيَنَّكَ الَّذِي يَا مُنْغَ اُخَيُو تَاتَا هَغَ عَذَاب وَعَدْنَاهُمْ چِ وَعْدَ كَرِدَ مُنْغَ دَدْوِي سَرَا فَإِنَّا عَلَيْهِمْ نُپَسْ بِشَكَ مُنْغَ پَدِيبَانْدِي مُقْتَدِرُونَ قُدْرَتْ لَرُنْ كِيو فَاسْتَمْسِكَ پَسْ مَنْغُلِ اُلَغَوَا بِالَّذِي پَهَغَسَ اُوحِيَ إِلَيْكَ چِ وَحِيكَ وَلِشِتَاتَا انك على صراط مستقيم بشكته پسما لارباندی و انه هو بشكدا قران کریم لذکر لک خامخ نصیحت د استاد پارا ولقومک او استاد قوم د پارا وسوف تسالون او ډیر ضرب تاسو نه تپوس کړی شی وسال او تپوس کړه من د هغه چانا ارسلنا چلی گلی دی مونگا من قبلک مخک دستانا من رسولنا د خپل پیغمبرانو نا اجعلنا آیا مونگا جوڑ کلو من دون الرحمن سوا دا رحماننا آلیهتن سوک معبودان یعبدون چه عبادت یک ولیشی ولقد او خامخا پا تحقیق سرا ارسلنا مونگا لے گلیو موسیٰ علیہ السلام بے آیاتنا پخپلو نخو سرا الى فرعون و ملئیهی طرف دا فرعون او دا دا سردارانو تا فقالا ندعوائل انی رسولو بے شک از پیغمبر یما رب العالمین در رب د تمام عالمینو فلما جاءهم بیا هر کلا چه هغا راغی دویتا بی آیاتنا زمونگ پو آیتونو سرا زمونگ پا نخو سرا اذا هم نشدوی من ها ده هغینا یدحکون خنداغانی کون کی ده دغی نخو پوری خنداغانی کون کی شو وما نریهم او نخو دلمونگ دویتا من آیتن حس یو نخا إلا هي أكبر مگر دا چې هغه بلوی وا من اختها د غړوم بینا من اختها خپل معنا د دې د خورنا دا یو معجزه د دې بل معجزې یعنی خور ده نو ما با محاوره معنا به دا شي کو إلا هي أكبر مگر هغه بلوی وا من اختها د غړوم به معجزینا واخذناهم او اني والمنجدي بالعذاب فعذاب سرا لعلهم يرجعون د پاره د دې چې دی رجوع وکړي وقالوا اودي اويل يا ايها الساحر اي جادوگرا دعاء ادع لنا ربك دعاء وال زمون د پاره د خپل ربنا بما عهد عندك پو هغه سوچ وعده کړي د تا سره اننا لمهتدون بشکم خلار مندن کیو فلما كشفنا بیا هر کلا چې لری بکړو مونږه عنهم د دوینا العذاب عذاب اذا هم ينكسون نو شوبه دی په دغه وخت کې وعده ما تولا شوبه دی په دغه وخت کې وعده ماتون کی یا شوبه دی په دغه وخت کې چې وعده به ماتوله ونادا فرعون او आवाज وکړو فرعون فی قومه په خپل قوم کې قال وی ویل یا قوم ای زما قوم الیس لی ملک مصر آیا ندی زما د پاره حکومت د مصر و هذه الانهار او د نهرونه تجری من تحتی چې به یې ګلاند زمونږ نه افلا تبصرون آیا تاسو نه ګورئ ام انا خیرن آیا زه غوړم من هذا الذي ددي سړينا الذي هغه سړي هو مهين چې هغه به قدر دي ولا يكاد يبين او دي ولا يكاد او ندي قريب دي يبين چې دي بيان او کی یعنی د خپل خبره واضح نشي بیانول فلولا القي عليه نو ول ان غرز ول شو په د باندې اسوره بنگلي من ذهب د سرو زرو او جاء معه یا راشد د سرا الملائکه فرشتي مقترنين جمع کړي شوی فاستخف قومه پس دو بوقوف کلو خپل قوم فاطاعوه نهغي اطاعت کو دد
انهم بشك دوی كانوا قوما فاسقين وو قوم نافرمانا فلما آسفونا بیا هر کلا چی دوی مونگ غسکلو یا دوی مونگ نارازکلو انتقمنا منهم نو مونگ بدلو آغستل دوینا فاغرقناهم اجمعین بیا غرقل مونگ دوی طول فجعلناهم پس بیا مونگ جول کلل دوی سلفا پیشوایان و مثلا او نمونا للآخرین در رستنو خلکو در راتلو للآخرین در رستنو خلکو در راتلون کو خلکو در پارا ولما ضرب ابن مریم او هر کلا چه بیان کلیشو در زید مریم مثلا مثال اذا قومکا نوشو قومستا منهو در حقینا یسدون چغی و هنکی ستا قوم چغی وحل شورو کرل وقالو او دوی اویل آلیهتونا آیا معبودان زمونگا خیرون غردی ام هوا یا دا عیسی علیہ السلام ما دوربوهو بیان نکل دوی دا مثال لکا تاتا الا جدلا مگر پا طریقه دا جگڑی بل هم قومون خصمون بلکی دوی خلق دی جگڑ مار ان هو الا ندی دا عیسی علیہ السلام مگر عبدون بندا انعمنا علیه چه انعام کرده دی مونگا پا دبانده و جعلناهو او جول کلو مونگا دی مثلا یو مثال لبنی اسرائیل دا پارا دا بنی اسرائیلو ولو نشاؤو او کچری مونگا غختلی لجعلنا منکم نو پیدا کرده ببی مونگ دا تاسونا ملائکتا فرشتی فی الارد پزمکا کی یخلفون چه دویب خلیفه وی و انهو او بشک دی لعلم یو نخدا للساعت دا قیامت فلا تمترن بها نو پس تشک مکوا دا دی پراتلو کی واتبعون او زماتا بداری کوا هذا صراط مستقیم هم دا سما لاردا ولا يسدنكم الشیطانو او مند نکلی تاسو لر شیطان انهو لکم عدو مبین بشک دستاسو دا پارا دشمن دیخ کارا ولما جاء عيسى او هر کله چراغ عيسى عليه الصلاه والسلام بالبينات په معجزو سره پخکار نه خو سره قال ندعو ال قد جئتكم ما راتل کړي دي تاسو ته بالحکمت په حکمت سره ما راول دي تاسو ته حکمت ولابين لكم او د پاره د چ واضح کړم په تاسو باندې بعد الذي بعض هغه خبرې تختلفون فيه چې تاسو اختلاف کولو په هغه کې فاتقوا الله پس او یریگی دا اللہ تبارک و تعالینا و اتویعون او زما حکم امنی ان اللہ بشکا اللہ تبارک و تعالی هو ربی و ربکم حغ زمام رب دے او استاسو هم رب دے فاعبدوهو پس تاسو عبادت کا ویدہ غو هذا صراط مستقیم هم دا لار سمدا فاختلف الاحزابو پس اختلاف اقلو جماعتونو ڈلو من بینهم پخپل مینسکی فویلن پس حلاکت تی للذینا دا حقی کسانو دا پارا ظلمو چی دوی ظلم کرده من عذاب یوم علیم دا عذاب دا ورز دردناکی هل ينظرونا دوی انتظار نکوی الا ساعتا مگر دا قیامت ان تأتیهم دا چرابشی دوی تا بغتتا ناگهانا وهم لا يشعرون او دوی بخبر نوی الاخلاؤو طول دوستان یوم ایدن پا دا غورز بعدهم لبعدن بعض د دوینه بعد بعض نور دوستانو د پاره عدوون دشمنان وی الا المتقین سوا د پرهیزګارانو نا یا عباد ایذما بندگانو لا خوف علیکم نشته د سیر پتا سو باندې الیوم نن رزی ولا انتم تحزنون او نبتا سو غمجن شی الذین هغ کسان امنو چی ایمان راولې دی به آیاتنا زمون په آیتونو وکانو مسلمین او دیو مسلمانان ادخل الجنه دا حکم بورته او شی چې داخل شی تاسو جنت ته انتم تاسو او ازواجکم او تاسو بی بیانې تحبرون عزت بدر کولی شی خوشحالی بدر کولی شی تاسو ته تا یطواف علیهم غرزولی بشی په دی باندې به صحاف لوخی پلیتونا من ذهب دسروزرو و اکواب او گلاسونا و فیها او پدیکی بوی ما حغس تشتهیه الانفسو چه غواری زلونا و تلذ الاعینو او خلگی پسترگو و انتم فیها خالدون او تاسو با پدیکی همیشه و تلک الجنت اللتی او همداد حغ جنت او رستموها چه تاسو وارسان جوڑ کلی شوئے
بما كنتم تعملون بسبب ده غصو چه تاسو کم عملونا کول لکم فیها فاکهتون اشتدست تاسو ده پارا پده که فاکهتون کثیرتون میوی دیره منها تأکلون چه ده دینا بتاسو خوری ان المجرمین بشکا مجرمان فی عذاب جهنم پا عذاب ده دوزخ کی خالدون همیشه بوی لا یفتر عنهم نبش اسپکا ولی ده دوینا وهم فيه مبلسون او دویب په هغه کې مایوس پراتوي و ما ظلمناهم او مون ظلم نه دې کړې په دوی باندې ولکن كانوا هم الظالمين لیکن و دوی په خپل باندې ظالمان و نادو او आवाज به وکړي یا مالک او اے مالک مالک دې ځکه یو فرشتي نوم دې و نادو یا مالک او دوی به आवाज وکړي چې اے مالک اے فرشتي ليقضي علينا ربك کار دې تمام کړي زمونږه ستارب زمونگ دا زندگی دی ختم کی قالا دا بورت اوائی انکم ماکیثون بیشک تاسو ہمیشہ اسی دن کیے لقد خامخا پتحقیق سرا جئناکم بالحق راوڑی مونگا تاسو تا حق دین راتللکڑی مونگا تاسو تا پا حق دین یعنی راوڑی متاسو تا حق دین ولیکن اکثرکم لیکن اکثر دا تاسو نا للحق دا حقنا کاریہون نفرت کون کی وئی ام ابرمو آیا دوی کلک قصد کرده دی امرن دا یوکار فا انا مبرمون پس بیشک مونگ هم کلک قصد کون کیو ام یحسبونا آیا دوی خیال کوی انا لا نسمع سرهم چه بیشک مونگ نورو پت خبر ده دوی و نجواهم او پت مشور ده دی بلا ولنا و رسولنا او زمونگ لگل شو فرشتی لدیهم ده دوی سردی یکتبون چه لکل کوی قل افرما اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم ان کان للرحمن کچری وی د رحمان د پارا ولد سو اولاد فانا اول العابدین پس ز د ټولن اول عبادت کوون کیوم سبحانا پاکیدا رب السماوات رب د اسمانونو لرا والارض او د زمکی لرا رب العرش رب د عرش ته مالک د عرش ته عما د حغسنا پاکی دا یصفون چی دوی بیانوی فذرهم پس پریک د دوی یخودو چی مشغول وی و یلعبو او لوبی کوی حتی تردی پوری یلاقو چی اگوری دوی یومهم اللذی د یومهم د دوی هغورز یومهم د دوی رز اللذی هغورز یوعدون چی دوی سر وعده کولی شی و هو اللذی و اللہ تبارک و تعالی هغا ذات تی فی السماع الهون چی پا اسمان کم دی معبود دی و فی الارض الهون او پا زمکا که هم دی معبود دی و هو الحکیم العلیم او دی حکمت والا او علم والا دی و تبارک اللذی او دیر ببرکت دی هغا ذات لہو ملک السماوات والارض چی دا دا پارا بادشاہی دا اسمانونو دا والارض او دا زمکی دا وما بینهما او هغه سو چې د دوی دواړو په منځ کې دي او عنده او هم د سره د علم الساعه علم د قیامت و الیه ترجعون او هم د طرف ته تاسو واپس کولی شئ ولا یملک الذین او اختیار نه لري هغه کسان یدعون چې دوی عبادت کوي من دونه سوا د دنا الشفاعه د سفارش إلا من شهد مگر هغه څوک چې گواهی ورکړي وي بل حق د حق خبرې او هم يعلمون او دوی پوهیږي ولا ان سالتهم او که چرته تپوس وکړي د دوینا من خلقهم چې چا پیدا کړي دي دوی ليقولن الله نخمخ او بوي دوی الله تعالی فانا يؤفكون بیا کم خو دوی الټ روان دي وقيله او قسم دي د وینا يا ربي وقيله او قسم دي دوينا يا ربي اي زما ربا ان هؤلاء بشكا دا قوم دا سي قوم دي لا يؤمنون چه دوی ايمان نرولي فاسفح عنهم پس مخوالا ود دوينا وقل او اوايا سلام سلامتيا ديوي فسوف يعلمون پس زردا چه دوی بپوهشي سورة دخان مكي سورت تي او پده كي نه پنزوس یو کم شپیتو آیتونه انسٹ آیتونه او دری رکوگانی دی بسم الله الرحمن الرحیم حامیم حامیم ده حروف مقطعاتو نده اللہ تعالی او ده اللہ تعالی رسول ده پا معنی بانده خپوهیگی والکتاب المبین قسم ده پا کتاب واضحا
inna anzalnahu beshaka nazil kade de munga delara fi laylatin mubarakatin pashpa mubaraka ki inna kunna munzirin beshaka munga yu yarun ki fiha yufraqu pade ke faisala kawli shi kullu amrin hakimin har yukar da hikmat amran min indina po wahi kawlo sara zamung da tarafna inna kunna mursilin beshaka munga yu rali gun ki rahmatan min rabbika fa sabab da rahmat sta da rab ya mehrubani da sta da rab da janibna innahu huwa as-sami'ul alim beshaka haga uridun ke aw ilm larun ke de rabb as-samawati wal ardi rabb da asmanunu aw da zmaki wa ma bainahuma aw haga soch da de dwalo pamyans ki di in kuntum muqinin ka chariye ta su yaqin ka un ki la ilaha illa hu nishta de laik da ibadat illa hu siwa da dana yuhyi jundika wal kawi wa yumitu aw mulaka wal kawi ربكم رب دستاسو دي ورب آبائكم او رب ستاسو ده پلارانو الاولين پخوانو بل هم بلکی دوی دي في شك پا شك يلعبون لوبي كوي فرتقب نت انتظار كوا يوم تأت السماء پا هغا ورز بانده ت انتظار كوا ده هغا ورز تأت السماء چه روب دي اسمان بدخان مبين لوگيخ كارا يغش الناسا چه پت بکلی خلق هذا عذاب أليم هم دادي عذاب دردناك ربنا اي رب زمونغا اكشف عنا العذاب لرق زمونغا عذاب إنا مؤمنون بشك مونغا مؤمنان يو أنا لهم چرت بوي دديد پارا الذكرى نصيحت وقد جاءهم أو حال دادي چراغليو ديتا رسول مبين يو رسول خكارا ثم تولوا عنه بيادوي مخوال ولو دهغينا وقالوا او وي ويل معلم دتا خودنا شويدا مجنون او ليواني دي إنا بيشك مونغا كاشف العذاب لريكوون كيو دا عذاب قليلا لك ساعت إنكم عائدون بيشك تاسو بيارا گرزيدون كيه يوم نبتش البطشة الكبرى يوم نبتشو پا کم ورس چی نیول اکلو مونگا البتشت الكبرا پا نیولو لویو سرا یا پا نیولو سخت سرا انا منتقمون بشک مونگا انتقام اغسطن کیو ولقد فتننا او خامخا پا تحقیق سرا امتحان کرو مونگا قبلهم لاند دا دینا قوم فرعونا دا قوم دا فرعون وجاءهم او راغلیو دیتا رسول کریم پیغمبر عزت والا ان ادو الیا دا چه حوالک رای ما تا عباد الله بندگان دا اللہ تعالی انی لکم بشک زیم ستاسو دا پارا رسول امین رسول امانت دار و اللہ تعلو علی اللہ او دا چه تاسو سرکشی مکوی دا اللہ خلاف انی آتیکم بشک زراغلیم تاسو تا بسلطان مبین پا دلیل خکارا و انی او بشک زو عزتو بربی پناو علم دخپل رب وربكم او درب ستاسو ان ترجمون دا چه تاسو ما سنگسار کئی زپ پنا کی رازم دخپل رب و دستاسو درب ان ترجمون دا چه تاسو سنگسار کلی ما و ان لم تؤمنو لی او کچر تاسو ایمان نرولی زما پا خبرا فعتزلون نپس جداش زمانا فدعا ربهونو دو دعاو کللا دخپل ربنا ان هؤلاء قوم مجرمون چه بشک دا خلق دیر مجرمان دی فأسر بعبادی پس بوز زما بندگان لیلن دشپی انکم متبعون بشک تاسو با تعاقب کولیشی وطرک البحر رهو او پریک دا سمندر پا قلارا انهم بشک دوی جندم مغرقون لخکر دی دوبیدون کی کم ترکو سمر دوی پری خودل من جنات د باغونونا و عیون او د چینونا و زروع او فصلونا و مقام کریم او محلونا خیستا خیستا و نعمت او نعمتونا کانو فیها فاکهین چی ودوی پا حقی که مزی اغسطون کی کذالک هم دغا رنگی و اورثناها مونگا وارسان کرل د حقی قوما آخرین بل قوم فما بكت عليهم پس اونجل الپدوی بانده السماء و اسمان والارض و اوزمكي وما كانوا منظرين او نبدویتا محلت ورکولیشی
ولقد نجينا او خامخا په تحقیق سره مونږ نجات ورکړو بنی اسرائیل بنی اسرائیل ته من العذاب المهین د عذاب سپکون کینا د عذاب رسوا کون کینا من فرعون یعنی د فرعون انه کان عالیا بشکه هغه سرکشا من المسرفین د حدنا د تیریدونکو نو ولقد او خامخا په تحقیق سره اخترناهم مونږ غوره کړیو دوی علی علم په پوهه سره علی العالمین په ټولو مخلوقاتو باندې وآتیناهم او مونږ ور کړیو دوی ته من الآیات د نخونا ما هغه فيه بلاء چې په هغه کې ازمیختو مبین ښکارا ان هؤلاء بشکه دا کفار لیقولون خامخا دوی وای ان هی الا موتتنا الاولى ند مگر زمونږ دا مرګ ډوم بنی و ما نحن او نیو مونږه بمنشرین دوباره را پاسولی شوی دوباره ژوند کړی شوی فاتو بآبائنا پسراول زمونږ پلاران ان کنتم صادقین که چریه تاسو رشتونی اهم خیرون آیا دوی غوره دی ام قوم تبع یا قوم د تبع آیا دوی غوره دی په قوت او پتاقت کې یا قوم د تبع غوره و والذین و هغه کسان من قبلهم چې مخکې د دوی نو اهلکناهم مونږ هلاک کړل دوی انهم بشک دوی کانو مجرمین و مجرمان وما خلقنا السماوات او ندی پیدا کړی مونږ اسمانونه والارض او زمکا وما بینهما او سچ د دې دواړو پمینس کې دی لاعبین لوبې کوونکی بیکارم ندی پیدا کړی وما خلقنا ما خلقناهما ندی پیدا کړی مونږ دا دواړه الا بالحق مگر په حق باندې ولکن اکثرهم لا يعلمون لیکن اکثر په دوی کې نه پوهیږي اکثر د دوی نه پوهیږي علم نه لري ان یوم الفصل بشکا ورځ د فیصله میقاتهم د دوی وعده د اجمعین د ټولو یوم لا یغنی پکم ورځ بچی پکار رانشی مولن یو دوست عم مولن د بل دوست شیئا هیسهم یا یوم لا یغنی په هغه ورځ چې لری بنی کی مولن یو دوست عم مولن د بل دوست نا شیئا هیسز ولا هم ينصرون او نه بد دوی سره مدد کولی شي الا من رحم الله مگر پچا باندې چې رحم وکړي الله تعالی انه بشک دی هو العزیز الرحیم هم دی غالب او رحم کوونکی ان شجره الزقوم بشک اون د زقوم طعام الاثیم دا طعام دی خوراک دی د ګناګارانو کل مهله پشان دی ویلې شوی تانبه یغلی فی البطون چې جوش به وهی په خېټو کې کغلی الحمیم پشان د جوش د گرم اوبو پشان د یشیدل اوبو خذوه انی سیدی فاعتلوه بیا راکا گئی دی الی سواء الجحیم د دوزخ مینستا ثم صبوا بیا والا وی فوق رأسه د سر د پاسا من عذاب الحمیم د عذاب د یشیدل اوبو او دا بورت اویلی شی زق اسکا انکا انت العزیز الكریم بشک تدیر لوی قدر منی ان هذا بشک دادی ما هغس کنتم به تمترون چه وی تاسو چه پهغیمو شک کولو ان المتقین بشک متقیان فی مقام امین پا زید امن کی بوی فی جنات و عیون پا باغونو او چینو کی بوی یلبثونا اغندی بدی من سندسن د باریکو ریخمونا و استبرقن او دو غټو ریخمونا متقابلین یو بل تب مخامخوی کذالک هم دارنگی و زوجناهم او مونگ با بیبیان ورکو دویتا بی حور عین حور دو خیست سترگوالا یا عین دو غټو سترگوالا دا سترگو خایست بی دا غټوالی یدعون فیها دوی بغواړی په دې کې بكل فاکهت د هر قسم میوه امینین په امن سره لا یذوقون فیها الموت دوی بنسکی د غلطا مرگ الا الموت الاولى مگر دومبه مرگ ووقاهم او الله بو اسات دوی عذاب الجحیم د عذاب دو جهنم نا فضلا من ربک دا بفضل وی استاد رب د جانبنا ذلك هو الفوز العظيم هم دادا لویا کامیابی فانما پس خبر دادا بلندا یسرناه مونږ آسان کړو دا قران به لسان کا استا پجبا لعلهم يتذكرون د پاره د دې چې دوی نصیحت حاصل کړي
فرتقب پست انتظار کوا انہم بے شک دوی مرتقبون انتظار کو ان کی دی بسم اللہ الرحمن الرحیم سورہ جاسیہ شروع کی گی سورہ جاسیہ مکی صورت تے 37 آیتونا و درش آیتونا او سلور رکو گانو باندے مشتمل لے بسم اللہ الرحمن الرحیم حامیم حامیم حروف مقطعات تی اللہ تعالیٰ او اللہ تعالیٰ رسول دا دی پا معنی باندے خپوہی گی تنزیل الکتاب نازل کلے شوی دے دا کتاب من اللہ العزیز الحکیم دا اللہ دا جانبنا چی غالب دے او حکمت والا دے ان فی السماوات بے شک پا اسمانونو کی والارد او پزمکا کی لآیات خامخانخی دی للمؤمنین دا پار دا مؤمنانو وفی خلقکم او استاسو پا پیدائش کی وما یبثو من دابت او حغسو چی خوروی حغا دا زناورونا دا زندسرونا آیاتون نخی دی لقومی یقینون دا پار دا حغا قوم چی دوی یقین کوی واختلاف اللیل و النهاری او پا بدلی دو را بدلی دو دا شپیو دا ورزی کی وما او پا حغا سکی انزل اللہو چی نازل کری دی اللہ تبارک و تعالی من السمائی دا اسمان نا دا طرف دا اسمان نا من رزق سر رزق یعنی اوبو فأحيا به الأرض نپس جونده کړه په دې سره زمکا بعد موتها پس دمړې کېدلو د هغینا وتصریف الرياح او په ګرځېدلو د بادونو کې آیات نخدي لقوم يعقلون د پاره د قوم چې هغي عقل لري تلک آیات الله دا آیتونه د الله تعالی دی نتلوها علیکا چې تلاوت کوومږه د دې پتا باندې بالحق په حق سره فبأي حديث پس پکما خبر باندي بعد الله پس د الله نا و آیاته او د د آیتونو نا یؤمنون دی ایمان روڑی ویل تباہی دا لکل افاکن د هر یو دروغجن اسیمن او گنانگار د پارا یسمع آیات الله چی دی ووری آیتونو د الله تبارک و تعالی تطلا علیه چی لستلی شی پد باندي ثم يصر مستكبرا بیا اصرار کوي مستكبرا په تکبر کولو سره کأن لم يسمعها گویا کې د اډو اوریدلې نه دا خبره فبشره بعذاب الیم پس زیر ورک دوی ته د عذاب دردناک واذا علم او هر کلا چې دی پوه شي من آیاتنا زمونږ د آیاتونو نه شیئا پس سیز اتخذها هزوا ننسی دی هغا پورتو کو سرا اولائکا دغ خلق لهم عذاب مهین شدید دوی دا پارا عذاب سپکون کے من ورائهم جهنمو دوی پولان دی دوزخت ولا یغنی عنهم او لرب نکی دوینا ما کسبو هغا چی دوی کم کسب کرده دی شیئن حسیز ولا متخذو او نه هغا چی دوینی ولی دی من دون الله د الله نه سوا اولیاء دوستان ولهم اشتدد دوی د پاره عذاب عظیم عذاب لوی هاذا هدن دا قران کریم هدایت ته والذین کفروا او هغه کسان چې کافران دي بی آیات ربهم په آیتونو درب خپل لهم اشتدد دوی د پاره عذاب من رجز الیم عذاب دو دردناک عذاب نه الله الذي الله تبارك وتعالى غزات سخر لكم البحر چې مسخر کړی دی ستاسو د پاره سمندر لتجري الفلکو چې رواني وي کیشته یې فيه پدې کې به امره د په حکم باندې ولي تبتغو او د پاره د دې چې الټوي تاسو من فضله د فضل ولعلكم تشكرون او د پاره د دې چې تاسو شکر ادا کړئ وسخر لكم او مسخر کړي دي تابع کړي دي ستاسو د پاره ما فی السماوات هغه سوچ په اسمانونو کې دي او ما فی الارض او هغه سوچ په زمکه کې دي جميعا منه طول منه د خپل طرف نه ان فی ذلک لآیات بشک پدې کې خامخا نخې دي لقوم یتفکرون د پاره د هر قوم چې هغه فکر کوي قل افرما اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم للذین حقی کسانو تا آمنو چی ایمان قبول کرے دے یغفرو للذین چی معافی کوی حقی کسانو تا لا یرجون ایام اللہ چی امید نلری دا ورزو دا اللہ تعالی
لیجزیا د پاره د دې چې سزا ورکړي دی قومن دغه قوم ته بما کانو یکسبون په سبب د هغه څه چې دوی به کوم عملونه کول. من عمل صالحا فلنفسه چا چې عمل وکړو نیک نو د خپل ځان د پاره. ومن اساء فعليها او چا چې بد کار وکړو فعليها نو پس وبال یې په ددې. ثم الى ربكم بیا به تاسو خپل رب طرف ته ترجعون واپس کولی شئ. ولقد او خامخا په تحقیق سره آتینا ورکړو مونږه بني اسرائيل الكتاب بني اسرائيل ته کتاب والحكمه او حکومت والنبوه او نبوت ورزقناهم او مونږ روزي ورکړ دوی ته من الطيبات د پاکو سيزونو نه وفضلناهم او بزرگي ورکړ مونږ دوی ته فضیلت ورکړ مونږ دوی ته على العالمين په تمام عالمين باندې. واعطيناهم او ورکړو مونږ دوی ته بينات من الامر نخي واضحه من الامر د دې کار یعنی د دین په باره کې. فمختلفو پس اختلاف اونکړو دوی الا من بعد ما جاءهم مگر پس د دینا چې راغی دوی ته العلم علم بغیم بینهم په وجد اختلاف په وجد سرکشی بینهم په خپل مینز د دوی کې. ان ربک بشک ربستا یقضی بینهم فیصله به وکړي د دوی په مینز کې یوم القیامت په ورځ د قیامت. فی ما کانو فیه په هغه څه کې چې و دوی په هغې کې یختلفون اختلاف یې کولو. ثم جعلناک بیا مونږ وګرځولې ته علی شریعت په یو خاص طریقه من الامر د دین. فاتبعها نو ته پیروي کوه د هغې. ولا تتبع او تابعداری مکوا پیروي مکوا اهوا الذین د خواهشاتو د هغې کسانو. لا یعلمون چې دوی نه پوهیږي. انهم بشک دوی لن یغنو عنک لری بنکی دستانا من الله د الله په مقابله کې شیئا حسز. و ان الظالمین او بشک ظالمان بعضهم بعض د دوینا اولیاء او بعض د اولیاء دوستان دي د بعض نورو. والله ولی المتقین او الله تبارک وتعالى دوست دي د پرهیزګارانو. هذا بصائر دا دلیلون واضح دی یعنی دا قرآن دلیلون واضح دی للناس دا پار دا خلقو و هدن او هدایت تی و رحمتن او رحمت تی لقوم یقینون دا حق قوم دا پار چی یقین کوی یعنی دا عام خلقو دا پار دلیلون دی او دا مؤمنانو دا پار دا هدایت او رحمت تی. ام حسب الذین آیا خیال کوي گمان کوي هغه کسان اجترحوا السیئات چې اوکلل دوی جرمونه اوکلل دوی بدکارونه. ان نجعلهم دا چې مونږ به وګرځو دوی کلذین پشان د هغه کسانو امنو چې ایمان قبول کړی دی وعملوا الصالحات او عمل یې کړی دی نیک. سواء ام محیاهم چې یوشان بوی جند دوی و مماتهم او مړ کېدل دوی. سا اما یحکمون ډیره بد خبره دا کما چې دی فیصله کوي. وخلق الله السماوات والارض او پیدا کړل الله تبارک وتعالى اسمانونا والارض او زمکا بالحق بحق. ولتجزا او د پاره د دې چې جزا ورکړي شي کل نفس هر یو نفس ته بما کسبت د هغه څه چې د کړي دي. وهم لا یظلمون او په دوی به هیڅ ظلم نکیږي. افرایت آیات ندی کتلې من هغه څوک اتخذ الهه چې د نیولې د خپل معبود هواه خواهش خپل. و اضله الله او گمراه کړی د دلر الله تعالی علی علم سرد علمنا. و ختم علی سمعه او مهر یې لګولې د په غوږونو و قلبه او د په زړه. و جعل علی بصره او اچولې دا ګرځولې دا د په سترګو باندې غشاوتن پرده. فمن يهديه پسوق بلار اخي دتا من بعد الله پس د الله نا. افلا تذكرون ايات سو نصيحت نا قبل وي. وقالوا او دوي واي ما هي ند د جن الا حياتنا الدنيا مگر جن زمونگا د دنیا. نموت ونحيا چ مونگ مړکیگو ژوند کیگو. وما يهلكنا او نهلك کوي مونگ لرا الا الدهر مگر زمانہ. وما لهم او نشته دي د دوی د پاره بذالک من علم په دې خبره سه علم. ان هم الا يظنون ندي دوی مگر گمان کوونکی. واذا تطلع عليهم اياتنا
او هر کلا چې اولستری شي په دی باندې زمونږ آیتونه بینات واضحه ما کان حجتهم ننوی د دی بل س دلیل الا ان قالوا مگر دا چې دی وای اتو بآبائنا راولی زمونږ پلاران ان کنتم صادقین کچریتا سو رشتونی قل افرما اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم اللہ یحییکم اللہ تبارک و تعالی جوندی کوی تاسو ثم یمیتکم بیا بمڑ کی تاسو ثم یجمعکم الی یوم القیامت بیا بجمع کی تاسو پورز د قیامت داس ورز د قیامت لا ریب فیه چی نشت دی خیس شک پا حقی کے ولیکن اکثر الناس لا یعلمون لیکن اکثر خلق دوی نپوہی گی وللله ملك السماوات او ده الله ده پارا بادشاہی ده اسمانونو ده والارض او ده زمکی ويوم تقوم الساعه او پکم ورس چی قائم شی قیامت یوم اذن پدغه ورس باندی یخسر المبطلون توانیان بشی باطل وترى او تبوین کل امه هر یو امت جاثیه چی پګوډو به پریوتی وی کل امه هر یو امت تدعا ربللی بشی الی کتابها خپل عمل نامی طرف تا اليوم تجزونا ننرز بتاسو تا بدل در کولی شی ما کنتم تعملون هغا چی تاسو بکم عملونا کول هذا کتابنا دا زمون کتاب دی ینطقو چی خبری کوی علیکم ستاسو پا حقلا بالحق پا حقا پر اختیا ان كنا نستنسخ بشك مونګه بلیکل ما كنتم تعملون كم چتاسو عملنا کول فاما الذين امنوا پس هر جهغه کسان چې مؤمنان دي او عمل الصالحات او نیک عملونه کول فيدخلهم ربهم نداخل بک دوی لرا رب د دوی فی رحمته په خپل رحمت کې ذلک هو الفوز المبين هم دا کامیابی د ښکارا وَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا او هر چې هغه کسان دي چې کافران دي افلم تکن آیاتی نو پس آیا نو زما آیتونا تطلا علیکم چې لستل کېدل په تاسو باندې فاستكبرتم نو پس لویو کړه تاسو وکنتم قوما مجرمین او وی تاسو قوم گنهگار وَإِذَا قِيلَ او هر کله چې به وویل شو ان وعد الله حق چې بشکا وعدد الله تبارک و تعالی ریختونی دا والساعت او قیامت لا ریب فیها نشت دی حس شک پا دے کے قلتم نویل بتاسو ما ندری منگ نپوہی گو مساعتو چه سسیز دی دا قیامت ان نظنو منگ خیال نکو الا ظنن مگر یو خیالی گمان وما نحنو بمستیقنین او منگ نیو یقین کون کی وبدالهم او خکار بشی دویتا سیئات ما عملو بدید هغه سوچ دوی کړی وی وحاق بهم او راتو بشی په دوی باندې ما هغه عذاب کانو به یستهزئون چې دوی به د هغه پوری ټوکی کولی وقیل او بویل شی الیوم ننساکم چې نن رزبا هیر کلو مونږ تاسو کما نسیتم لک سرنګی چې هیر کړی او تاسو لقاء یومکم هذا ملاقات د دې ورځې ملاقات د ورځې د ستاسو د دې و مأواکم النار او ستاسو ټکانه دوزخ ته و مالکم او نشته د ستاسو د پاره من ناصرین څوک مددگار ذالکم د عذاب بانکم چې بشک تاسو اتخذتم نیولیو تاسو آیات الله آیتنا د الله تبارک و تعالی حزون پټوکو سرا وغرتكم الحياة الدنيا او دوکدر کلتا سوتا جون د دنیا فاليوم پس نن رزي لا يخرجون منها ديبا نشي راويستلي کې دي د دې دوزخنا ولا هم يستعتبون او نبدويتا د توبه مکمل وشي نبددوي توبه قبل ولي شي فلله الحمد نو پس د الله د پار دي ټول تعریفونا رب السماوات والارض چی رب د اسمانونو دي والارض او رب دزمک دی رب العالمین رب د تمام مخلوقات دی وله الكبرياء او هم د د پاره لوی دا فی السماوات په اسمانونو کې والارض او پزمک کې او هو العزیز الحکیم او هم د دی غالب او حکمت والا سبحان ربک رب العزه عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمین